د یاسین مبارکه سوره چې د قران عظیم شان شپږ دیرشمه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده درې اتیا مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم یاسین قسم دی په قرآن حکیم چې ته په یقیني ډول له پیغمبرانو څخه یې په سمه لاره تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون او دا قرآن دا برلاسی او رحم لرون کی ذات لخوا نازل کرای شوائد آئی ترسو چی تی او دا سی قوم متوجه کری چی دا حقوق لرون نیکون متوجه کرای شوی نو اول دی کبل حقوی پا غفلت کی غرزی دلی دی لقد حق القول على اکثرهم فهم لا يؤمنون لدوی نزیاتر خلق دا عذاب دا فیصلی وڑ گرزی دلی دی لهم دی عمل حقوی ایمان نراوڑی إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون من ده هغو پا غارو که توقنا چولی دی چه پا غو سر هغوی تر زنو پوری نخطی دی لده عمل هغوی سرونا پورتنی ولی ولار دی وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون من يو دي والده غو پا مخدر او يو دي والده غو ترشا من هغوی پو خلی دی هغوی اوس هیچ نوینی وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ده هول پاره یو شان ده کته هغوی خبردار کړی او کې نکړی دوی به یو نمنی انما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة واجر كريم تو خو هماغه څوک خبردار کولای شي چې د نصیحت پیروي وکړي او له نالیدلي رحمان خدای نه وویریږي هغه ته د بښنې او غوره اجر زیری ورکړه انا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا واثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين مون په باوري توګه یوه ورځ د مړو ژوندي کوونکي یو کومې چارې چې هغو سرته رسولي دي مونږ هغه ټولې لیکو او کوم آثار چې هغوی وروسته پریښي دي هغه مونږ ثبتوو مونږ هر څه په یو څرګند کتاب کې درج کړي دي واضرب لهم مثلا اصحاب القرية اذ جاءها المرسلون دوی ته د مثال په ډول د هغه کلی د خلکو قصه واوروه چې کله هغه ته پیغمبران راغلي وو اذ ارسلنا الیهم اثنین فکذبوهما فعززنا بثالث فقالوا انا الیکم مرسلون کله چې موږ هغو ته دوه پیغمبران ولیږل او هغوی دواړه دروغجن وګڼل بیا موږ دریم د مرستې لپاره ولیږل او هغوی ټولو وویل موږ تاسې ته د پیغمبرانو په توګه لیږل شوي یو قالوا ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تكذبون د کلي خلکو وویل تاسې بل څه نه یې مګر زموږ په څیر څو انسانان او رحمان خدای هیڅ کله کوم څه نه دي نازل کړي تاسې محض دروغ وایي قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون
پیغمبرانو وویل زمون پروردگار پوهیږي چې مونږ ارو مرو تاسو ته د پیغمبرانو په توګه لیږل شوي یو. وما علینا الا البلاغ المبین. او پر مونږ باندې له روښانه څرګند پیغام رسولو نه پرته نور څه مسؤلیت نشته. قالوا انا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب اليم. ده کلی خلق ویل مون خو ستاسې قدمونه د ځان لپاره بد فال ګڼو، که تاسې لاس وانخلئ نو مونږ به تاسې سنګسار کړو او زمونږ له خوا به تاسې ته دردناک عذاب ورسیږي. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. پیغمبرانو جواب ورکړ ستاسې بد فعل خو پخپله له تاسې سره دی، دا خبرې تاسې له دې کوئ چې تاسې ته نصیحت وشو، اصلي خبره دا ده چې تاسې له حده وتلي خلک یې. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. په دې ترڅ کې د ښار له لرې ګوښې نه یو سړی په منډه راغی او ویې ویل ای زما قومه، د پیغمبرانو پیروي غوره کړئ، د هغو خلکو پیروي وکړئ چې له تاسې نه څه اجر نه غواړي او پر سمه لاره دي. وما لي لا اعبد الذي فطرني واليه ترجعون. او زنو ولی د هغه ذات بندگی و نکرم چه هغه زه پیدا کړیم او د هغه لوري ته ستاسې ټولو ورګرځېدل دي. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون. أعزل غبرة نور معبودان نيسم داسې حال کې چې رحمان خدای ما ته د څه زیان رسولو اراده وکړي نو نه د هغو شفاعت ما ته څه په کار راتلی شي او نه هغوی ما ژغورلی شي. که زه دا کار وکړم نو زه به په څرګنده ګمراهۍ کې اخته شم. ما خو ستاسې په پروردګار باندې ایمان راوړ، تاسې هم زما خبره ومنئ. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. په پای کې هغو خلکو هغه وواژه او هغه ته وویل شول چې ننوځه جنت ته. هغه وویل کاشکې زما قوم ته معلومه وای چې زما پروردګار د څه شي له امله ما ته بښنه وکړه او زه په عزتمندو خلکو کې داخل کړم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. لهغه وروسته دهغه پر قوم من لاسمانكم لهكر راكوز نكر د لښکر لیږو ته زموږ څه اړتیا نه وه، فقط یوه چیغه وشوه او په ناڅاپي ډول هغوی ټول مړه یخ کراخ ولوېدل. یا حسرتا علی العباد ما یأتیهم من رسول الا کانوا به یستهزئون. افسوس د بندگانو په حال باندې هغو ته چې هر پیغمبر راغی په هغه پورې ملنډې مسخرې وکړي. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. آیا هغوی ندی لیدلی چې مونږ له هغو نه مخکې څومره قومونه هلاک کړي دي او له هغه وروسته بیا هغوی هیڅکله د دوی خواته راستانه نه شول. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. دوی ټول به یوه ورځ زموږ په وړاندې حاضري. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا
فمنه يأكلون او د دوی لپاره مرز مکه و نخانه ده مونږ هغه ژوندې کړه او له هغې نه مو غله را ویستله چې دوی یې خوري وجعلنا فيها جنات من نخيل واعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته ايديهم افلا يشكرون مونږ په هغې کې د خرماو او انګورو باغونه پیدا کړل او له هغې نه مو چینې راوخوټولې تر څو چې دوی د هغې میوې وخوري دا هر څه د دوی د خپلو لاسونو پیداوار نه دي نو آیا دوی شکر نه باسي سبحان الذي خلق الازواج كلها مما تنبت الارض ومن انفسهم ومما لا يعلمون پاک دای هغه ذات چې هغه د ټولو اقسامو جوړې پیدا کړې که هغه د ځمکې له نباتاتو څخه وي یا په خپله د دوی له جنس یعنې انساني ناوې څخه یا له هغو شیانو څخه چې دوی یې حتی پیژني قدر یې هم نه وآية لهم الليل نسلق منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم د دوی لپاره یو بل نښانه شپه ده مونږ د هغې له پاسه ورځې ایسته کوو نو پر دوی تیاره خوري او لمر هغه د خپل استوګنځي خواته ځي دا د خورا ډېر د قدرت خاوند پوه ذات وضع کړی حساب دی والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم او سپوږمۍ د هغې لپاره مونږ پړاوونه ټاکلي دي تر دې پورې چې له هغو پړاوونو نه تېرېدلو سره بیا هغه د خرما وچه څانګه غوندې شي للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون نه د لمر په وس کې دا شته چې هغه سپوږمۍ ونیسي او نه شپه پر ورځ یې مخکې کیدلی شي دا ټول په یوه یوه فلک یعنې مدار کې لامبو وهي وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون د دوی لپاره دا هم یو نښانه ده چې مونږ د دوی زوزات په ډکه شوي کښتۍ کې سپاره کړل او بیا مو د دوی لپاره هماغسې کښتۍ نورې پیدا کړې چې دوی پکې سپرېږي وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين که مونږ وغواړو نو دوی به غرق کړو هیڅوک به د دوی فریاد اورېدونکی نه وي او دوی ته به په هیڅ ډول نجات ور نه کړ شي فقط همدا زموږ رحمت دی چې دوی ژغوري او تر یوې ټاکلې مودې پورې له ژوند نه د ګټې اخیستلو فرصت ورکوي وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون دوی ته چې کله ویل کیږي چې له هغه عاقبت نه ځان وژغورئ چې ستاسې مخې ته راځي او ستاسې تر شا تېر شوی دی شاید پر تاسې رحم وکړای شي نو دوی ځان ناګاه اچوي وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين دوی ته چې د دوی د پروردګار له آیاتونو څخه هدایت راځي دوی ورڅخه مخ اړوي وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين او کله چې دوی ته ویل کیږي چې الله تاسو ته کوم روزی در کړی ده له هغې نه یو څه د الله په لاره کې هم ولګوئ نو دغه کسان چې کافر شوي دي ایمان راوړونکو ته په ځواب کې وایي آیا مونږ هغو ته خواړه ورکړو که الله غوښتي وای نو په خپله به یې هغو ته خواړه ورکړي وو
تاسي خو بيخي گمراه شويه. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. دويواي چه داغ دي قيامت اختار بكلا ترسرش وخيه كتاسي ريختينيه. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فأصل كي چه دوئي كم شي تسترگي پل عردية هغا فقط يوا حيبتناك چي غدا چه پا ناتسا پی دول با دوئي پا هغا حالت كي را گير کري چه دوئي پا خپلو دنیوی چارو كيش خڑا كون كيوي. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. او پا هغا وقت كي با دوئي وسيط قدر همون نكرايش نبا خپلو كورونو تا برتا وگرزيدايش. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. بیا به یو شپیلۍ پوکړه شي او په ناڅاپي ډول به دوی د خپل پروردګار حضور ته د وړاندې کېدو لپاره له خپلو قبرونو څخه راووزي. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. په ورختایي سره به ووایي اوه دا چا موږ له خپلو قبرونو څخه راپاڅولو؟ دا همغه شاید ای چې رحمان خدای د هغه وعده کړې وه او د پیغمبرانو خبره رښتیا وه. ان كانت الا صيحة واحدة فاذا هم جميع لدينا محضرون. صرف یو قوي آواز به وي او ټول به زموږ په وړاندې حاضر کړای شي. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. نن با پر هیچا ده یو با چری پاندازه ظلم نشی او تاسی تبا هغس بدلا در کرائشی لکه څنګه چې تاسی عمل کو. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. نن جنتیان پا خوندون و اخیستلو کی بختی. هم و ازوادهم فی ظلال على الارائك متکئون. غوی او ده غو مرمن با گن و سیورو کیوی بالختونو تا تکی کون کی. لهم فیها فاکهت و لهم ما یدعون. ده خوراک چخاک هر راز خونده ورشایان حلت ده غول پار موجود دی. سلام قولا من رب الرحیم. هرچه چی حقوی وغاڑی ده غول پار حاضر دی ده مهربان پروردگار لخواه حقوط سلام ویل شویده. وامتاز اليوم ایوها المجرمون. او ای مجرمانو نن تاسی بیل شی. دا یاسین مبارک سوره چی دا قرآن عظیم و شان شپک دیر شمل سوره دا پا مکیه معظمه که ایران ازل شوه دا دری اتیا مبارک آیاتو نلری تلاوات و پختو ترجمه لشپیتم آیات سخه آوری. الم اعهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انه لکم عدو مبین و ان اعبدونی هذا صراط مستقيم. اید آدم اولادونو آیا ما تاسی تا هدایت نو کرای چی دا شیطان بندگی مکوی هغستاسی خکارا دخمن دای او یوازی زما بندگی و کرای دا غصم اللہ را دا. ولقد اضل منکم جبلا کثیرا افلم تکونو تعقلون. خسرل دی شیطان لطاسی نیو لوی دل گمراه کرد آیا تاسی نپوهی دلی؟ هذه جهنم التي كنتم توعدون. دا هماغ دوزخ دی چله غن تاسی ویرول کی دلی؟ اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. کم کفر چه تاسی پو دنیا کی کاو ده غپ بدلا که اوس ده ده سوان مواد شی. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا
أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون نن مونگ دو دوی خلی بنده و دو دوی لاسونه با لمونگ سر خبری وکری او دو دوی پا خیب شاهیدی ووهی چه دوی پا دنیا که چه پا کسب گتلی دی ولو نشاء لطمسنا على اعینهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون که مونگو غوارونو دو دوی سترگی با پو خلی هواری کرو بیادی دوی دو لار خوات پز غستلو وگوری چنگ با دوی لار ووینی ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضیا ولا يرجعون که مونگو غوارونو مونگ با دوی پر همدی خپل زای پا داس شان مسخه کری پریگ دو چی دوی نه وران دید تلو وسو لری او نه ده بیرتستنی دلو ومن نعمره ننکسه فی الخلق افلا یعقلون چا تا چی مونگ اگد ومر ورکو ده هغ ساخت مونگ سر چپکو ده دغو حالاتو پولی دلو سر دوی نپوهیگی وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين من دغه پیغمبر تا شعر نده ورزده کرده یو نه شاعری لده سره خاییگی دا خو یو نصیحت دا یو روخان الوستل کی دون که کتاب تر چو چه هر حق چوک ودار کلی چه جوان دیوی او پر انکار که اون کو بانده دا عذاب خبر ثابتش اولم یرو انا خلقنا لهم مما عملت قیدینا انعاما فهم لها مالکون آیا دوی نوینی چه مونگ پا خپلو لاسونو سر جورو شوی و شیانو چه دوی لپار چاروی پیدا کرل او اوس دوی ده غو خواندان دی و ذللناها لهم فمنها رطوبهم و منها یأکلون مونگ هغا پا داسشان دوی ترام کری دی چه لحقونا پر جینو باندی دوی سپریگی دی جینو دوی وخ خوری ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون او په هغو کې د دوی لپاره راز راز ګټې او د څښلو شیان دي نو آیا دوی شکر نه باسي واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لدی هر چی سره سره دوی له الله جل علا شانهونه پرته نور خدایان نیولی دي او دا هیله لري چې له دوی سره به مرسته وکړای شي لا یستطیعون نصرهم وهم لهم جند محضرون هغوی له دوی سره هیڅ مرسته نشي کولای بلکې برعکس دوی د هغو لپاره تیارسی لښکر جوړ شوی دی فلا یحزنک قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون خانو کومی خبری چه دوی جوڑوی حقا دی تاون نزوروی دوی پا پتو او خکارا طول خبرو باندی من پوهیگو اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفت فإذا هو خصیم مبین آیا انسان ندی لیدلی چه مونگ هغلو نطفینا پیدا کرده و بیا هغخ کاراش خلقون کیشو و ضرب لنا مثلا و نسی خلقه قال من یحیی العظام و هی رمین اوس هغا پر مونگ پور مثالون تردی و خپل پیدا اخت هیروی وای چوک با داغ هردو کی راجوندی کردی چه کلا داو راست شویوی قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون دته وایه دا به همغه ذات ژوندي کوي چې هغه مخکې دا پیدایښت کړی
او هغه د پیدایښت په هر کار پوهیږي. هماغه ذات چې ستاسې لپاره یې له شنې سمسورې ونې څخه اور پیدا کړ او تاسې له دې نه خپل نغري بلوئ. اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلهم بلا وهو الخلاق العلیم. ایا هغه ذات چې اسمانونه او ځمکه یې پیدا کړل په دې باندې قادر نه دی چې د دوی په څیر پیدا کړی شي؟ ولې نه؟ په داسې حال کې چې هغه ماهر خلاق دی. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. هغه خو چې کله د یو شي اراده کوي نو د هغه کار هم دومره دی چې ورته حکم وکړي چې شه او هغه کیږي. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون. پاک دی هغه ذات چې د هغه په لاس کې د هر شي بشپړ وس واک دی او د همغه لوري ته تاسې ورګرځول کیدونکي یاست.